سلامونه ویلکم ویلکم ټو د ایمس افیس فل کورس په خیر راغلی. نن ورځ مونږه افیس شروع کوو. د افیس د درس لومړۍ ورځ ده. د لومړۍ ورځ مربوط به مونږه نن صرف یوازې زده کوو چې افیس څه شی ده او د څه دپاره مونږ کاروو. په دې کې کوم پروګرامونه موجود دي مکمل تفصیل پرې خبرې کوو. ښه، زه خپل درس شروع کوم. وایو چې واټ از ایم ایس آفس. ایم ایس آفس څه شی ده؟ ایم ایس مطلب خپله چې ده مایکروسافټ. ایم نه مطلب مایکرو او ایس نه مطلب سافټ. دا شارټ کټ راخستې ده، نو دا شارټ کټ د ایم ایس آفس ورته ویل کیږي. ځینې وایي چې مایکروسافټ آفس او ځینې وایي چې ایم ایس آفس. چې کوم شان دي تاسو آسانه وي هغه شان دي تاسو ویلای شئ چې ایم ایس آفس یا مایکروسافټ آفس. ښه، دا کمپنۍ چا جوړه کړله؟ چا منځ راوړه؟ چا منځ راوړې ده؟ دا کمپنی د دې فاونډر چې دا هغه بیل ګیټس ده. بیل ګیټس څوک؟ په یو وخت کې چې دا د نړۍ تر ټولو لومړی امیرترین شخص ده. بیل ګیټس کله پیدا شوی؟ بیل ګیټس چې دا په 1955 کې پیدا شوی، 1955 کال کې پیدا شوی ده. او دا چې د دو پیل سرمایه چې دا تقریبا زما په خیال چې ما ګوګل کړلو هغه 1.8 بلین ده. چې د پاکی افغانستان سرمایه د به تاسو وګورئ چې زمونږ د افغانستان ټوټل سرمایه څومره ده. صحیح ده، دا ستاسو یو دانه اسائنمنت ټاسک مشو چې د افغانستان سرمایه مکمل څومره ده. د بیل ګیټس سرمایه چې ما ګوګل کړل ده 1.8 بلین ډالر ده. 1.8 بلین ډالر د ده ښځه چې دا ملینډا فرینچ ګیټس چې اوس یې ورته طلاق ورکړی ده هغه 15.8 بلین ډالرز هغه هم سرمایه لري. نو دا بیل ګیټس دا کمپنۍ چې دا بیل ګیټس جوړه کړې ده، بیل ګیټس منځته راوړې ده او دی خپله چې دا په 1955 کال کې پیدا شوی ده. د دې کمپنۍ سی او چیف ایگزیکیوټیو آفیسر چې دا هغه یو انډین ستیا نارائنا نډیلا. صحیح ده، دا چې دا چیف ایگزیکیوټیو آفیسر ده. دا شي زونه مهم دي، باید تاسو دغه یاد ولرئ در سره. ښه، ایم ایس آفیس څه قسم ته اپلیکیشن سافټویر ده؟ موږ دوه قسمه سافټویر لرو. یو ته چې د سیستم سافټویر ویل کیږي، بل ته اپلیکیشن سافټویر ویل کیږي. او ایم ایس آفیس چې خپله ده دا یو پیکیج ده. په دې کې ډیزل پروګرامونه موجود دي، مختلف قسم پروګرامونه موجود دي چې اوس یې موږ وایو. دا په خپله باندې اپلیکیشن سافټویر ده. اپلیکیشن سافټویر څه مطلب؟ کلاینټ سافټویر ورته ویل کیږي، سرور سافټویر ورته ویل کیږي. هغه سافټویر کوم چې د یوزر یا د کلاینټس د استعمال لپاره، زموږ او ستاسو د استعمال لپاره جوړیږي، هغه ته اپلیکیشن سافټویر ویل کیږي. صحیح، کله چې د نور یوزرز یا د کلاینټس لپاره موږ یو سافټویر جوړو هغه ډیولپ کوو، هغه ته اپلیکیشن سافټویر ویل کیږي. او بل کله دا ډیولپ شو، کله دا منځ ته راغلو، ریلیز کله شو بازار ته، او څه ټایم کې دا منځ ته راغلو. ایم ایس آفیس وچ از ډیولپڈ اینڈ پبلشڈ بائی مایکروسافٹ کارپوریشن. کارپوریشن یا تاسو ورته ویلی شئ کمپنۍ. صحیح ده، او دا چې دا د خپل ایم ایس آفیس چې دا د مایکروسافټ د کمپنۍ په واسطه باندې د نومبر په 1999 کال باندې دا ریلیز او پبلش شو. صحیح ده، یعنی منځ ته راغلو، بیا بازار ته چې دا وړاندې شو. څه د پاره موږ کارو؟ دا تاریخ د سر یاد ساتئ، دا مهم ده. څه د پاره موږ کارو؟ دا چې د دفتري کارونو د فار یوز فار آفیس ورک. څومره چې دفتري کارونه لري ټول د همدې په واسطه باندې موږ ترسره کوو. ایجوکیشن تعلیمي، تعلیم کې تاسو وګورئ کتابونه چې څومره تاسو لیکل کیږي آفیس کې لیکل کیږي. تاسو ته سلایډس برابرېږي په پاورپوینټ کې برابرېږي. تاسو ډیټابیس جوړیږي، ځینې هغه ټولې په هغه کې جوړیږي، په ایکسس کې ځینې جوړیږي. صحیح ده، ساده عادي ته خیمه. او بل چې دا ایکسل ده، کوم کې چې ډیټا وغیرہ هر څه منیج کیږي، نو دغه شان د ایجوکیشن کې تاسو کولای شئ چې دا وکاروئ، استفاده ترې وکړئ. موږ ګور اپلیکیشن لیکو، ریزومی، سی وی، چې څومره کارونه ترسره کیږي، ډاکومنټس برابرول، کریئیټ کول، ایډیټ کول، هغه جوړول، هغه قتل بک تاسو ریډ کوی، هغه ټول په شی باندې ترسره کیږي، پی ڈی ایف جوړوي، ټول په همدغه آفس کې ترسره کیږي. بزنس مکمل چې بزنس تجارتي کارونه دي، ټول موږ دې کې ترسره کوو. چې څنګه ترسره کیږي؟ لامه شروع نه ده کړی تاسو به کار دومره بس دا کوي چې دفتري کارونه سري ټول په دې کې ترسره کیږي. تعلیمي شیزونه، تعلیمي کارونه د پردا استعمالیږي، او بل د بزنس تجارت دپاره استعمالیږي چې څنګه تاسو په خپل عملی وګورئ. ښه، د کې ورژن څنګه دي؟ کله چې دا بازار ته وړاندې شو، خلکو استعمال شروع کړو، ریلیز شو، څه حساب ده دی؟ اول ورژن چې دی راغلو آفیس 95، هغه په اګست 1995 کې خلکو یوز او یا یوز ته راغلو، خلکو یوز شروع کړلو. د کې
ورژنز راځي تغیر کیږي او بدلیږي. لکه تاسو به قتلی وی اول وخت به افیس 2010 2007، بیا 10 راغلو، بیا 13، بیا 16، اوس 19 راغلی ده. صحیح ده، لیټسټ ورژن چې دغه 19 ده. نو دا هغه ورژن دي چې دا به راتللی بازار ته، بدلیدل، تغیرات پکې راځي. اول وخت ساده وو، سی بیا پرورو تغیرات راځي. لکه څنګه ورژن سمانه ورژن مطلب دا که تاسو خیال کړی اول وخت یو موبایل وي، دغه سره به انټرنیټ ګرځېدلی، ګرځول به دې په کور کې به انټرنیټ ورته لګول، لاین به دې ورته تېرولو، غټې غټې موبایل به وي. موبایل هم نه وي هغه وخت کې، بلکې داسې که تاسو خیال کړی وي چې داسې عجیبه غوندې شیزونه ول چې خلک به راتلل په غونډ کلي یا په یو ځای کې به یو دانه دکان وو، هغه ځای ته به خلکو ته موبایل زنګ راتلل، بیا هغه کورونو ته وړل، بیا بې هغه سره خبرې کېدلې. خو ډیلی ډیلی داسې کېږي، تغیر کېږي. اوس هغه شیزونه کوم ځای ته راړل، هغه شیزونه اوس لاړل د صندوقچې نه، د غټو غټو شیزونه، هغه اوس موبایل جب تر داسې دومره شول چې واړه کې وړو کې موبایل اوس موږ لرو. ډیلی پکې تغیرات راځي، ټچ سکرینونه پکې راغلل، ناجیبه عجیبه نخرې پکې راغلې، ساعتونو ته موبایل نه راغلل. نو ډیلی کې تغیرات راځي. همداشان دا چاول کې کله ریلیز شو ساده وو، بیخي ساده ګرځي. تاسو سره هغه وخت ویډیو شیر کوم چاول ځل لپاره چې کوم ایکسل ورډ تاسو وګورئ، نو هغه کاریان مشي ورته. بیا دغه نه پسې ورو تغیرات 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 وخت سره چې څنګه تغیرات راځي، ټیکنالوژي پرمختګ کوي، خلک پرمختګ کوي، ضرورت تیږي، نو دکې تغیرات راتلل راتلل راتلل. اوس که تاسو وګورئ بیخي هر څه آسانه کړي دي. تاسو که د افیس 19 ورژن وګورئ، حق کاریان بشي ورته، یعنی ډیلی تکې تغیرات راځي. صحیح ده، نو دا رقم ته 2007 راغلو، بیا په 2010 کې نو ریلیز شو، بیا په 2013 ریلیز شو، بیا چې دا 16، اوس لیټسټ ورژن چې د دې د افیس هغه 2019 ده. دینه پس به کوم ورژن راځي هغه تاسو خپل وګورئ. نو دا د دې ورژنې په دې کې کوم پروګرامز موجود دي. کله چې موږ افیس انسټال کوو، په دې کې موږ سره ټول پروګرامونه انسټال کیږي په یو ځل باندې. دا پیکیج غونډې ده، سوټ غونډې ده. ها، په دې کې چې کله تاسو افیس انسټال کیا، کولای شئ چې یوازې دا د پروګرامونه انسټال کړئ. خو په دې کې څه شی موجود دي، کوم کوم وایو؟ زیات کارونکي د دې نه چې دي هغه ایم ایس ورډ ده، د خپل استعمال لري، خپل ځکه په کار راځي، د خپل شیزونو لپاره په کار راځي. دې خپل استعمال ده، د ایکسل خپل استعمال ده، ایم ایس پاور پوینټ خپل استعمال ده، ایم ایس ایکسس خپل استعمال ده. صحیح، دا هغه پروګرامونه دي کوم چې ډیر زیات کارول کیږي. تاسو خپل کتلې وي، دین زمون خلاصون نشته کې. یو کس کمپیوټر ولري، دغه سره به ضرور دغه سلور دانه انسټال وي، اصلور دانه پروګرامونه بور سره انسټال وي. ایم ایس میر ته ویل چې مایکروسافت ورډ، مایکروسافت ایکسل، مایکروسافت پاور پوینټ، مایکروسافت ایکسس، دا پروګرامونه به کې ضرور پراته وي او دا به دوی استعمالوي. بل د ضرورت وخت مطابق بیا د دې کې نور هم اضافه شول چې هغه ته دا ایم ایس آوټلوک یا مایکروسافت آوټلوک، ایم ایس ون نوٹ، ایم ایس پبلشر، ایم ایس شیئر پوائنٹ. د دې دوه نه به زما په نظر کې جدي آوټلوک او ون نوٹ درته ووایم. صحیح ده، د دې کې ایمیل وغیرہ موږ سره کوو، د دې کې نوٹ سیستم برابرېږي، جوړېږي. خو دغه مې زما په نظر کې دي چې انشاءالله دا هم درته ووایم. دا ضرورت مطابق راغلل، خلک یې وایي نه نه ټیچ کیږي. خو کوشش کوم چې زه تبدیل باندې ویډیوز پښتو کې برابر کم نشته ده، چې ستاسو د استفادې وړ نه استفاده ترې بیا کولای شئ. نو دا هغه پروګرامونه دي کوم چې ډېر زیات کارول کیږي. موږ به چې وایو اول شروع به دا ورډ نه کوو، ورډ نه پس بیا ایکسل، بیا پاور پوینټ، او بیا به ایکسس وایو. تاسو پوه شئ چې سبا زه کله راته ویډیو بل راتلونکي درس به موږ دا وي چې افیس موږ څنګه انسټال کولای شو، دغه انسټال طریقه درته خیمه. بیا دغه نفس راځو ورډ ته، د ورډ اوپن کول طریقه درته خیمه، اول ډېر زیات طریقې ته خیمه چې طریقې سره تاسو ورډ اوپن کوئ، او ایم ایس ورډ څه شاید داسې دپاره به تاسو کاروئ. تفصیل نه ټولې خبرې کوم. بیا راځو دغه انټرفیس ګورو. انټرفیس نه پس دا اوس ورډ راوسی کار کې کوم سر دا انټرفیس به وګورو، بیا پکې ډایرکټ دغه کمانډز مینیو سټپس ته براسو بدی باندې موږ کار کو. نو دا اوس موږ سره د نن ورځې درس چې ایم ایس آفیس څه شی ده، دا مې ډایرکټ لیکلې او ځان سره مینوټ کو. کچیر ته ما لیکلو د درس په دوران کې، نو شاید به زموږ نه وخت ډیر زیات اخیسته وای. نو دا مې د ریکارډ کړلو، ځان په پوهې کې مهم مهم کوم پوینټس چې دی هغه ځان سره نوٹ کړي. زه کوشش کوم چې همدا فایل در سره شریک هم کوم، او که تاسو ځان سره نوٹ کوئ، ځان په پښتو ژبه باندې لیکئ، نو هغه به ډیره ښه شي چې ځان ته ولیکي، ساده یې کیا، او په پښتو باندې ځان ته برابر کړئ. امن ته پښتو باندې وویل، هر یو لفظ مې درته وویل، په دې باندې تاسو ځان پوهې کوئ. زموږ د درس طریقه په همدې سیستم باندې وي، دا طریقې سره به پر مخ ځو. کوشش کوم چې هر څه تاسو ته عملي وکم. صحیح ده، کیسې او تیوریانې دا شیزونه موږ نه کوو، زموږ ټول کار به عملي وي. کیسې شته، لاړ شي ګوګل ته، دومره نوټونه او دومره کتابونه، دومره شیان پراته دي، حد نه زیات. مهمه زموږ دپاره چې ده هغه عملي کار کول دي. انشاءالله موږ کوشش کوو عملي کار وکړو. یو څو ورځې سلو سلو ځو، تر څو نور ملګري هم راشي. ملګري ډیلي تاسو ته خپه ترې جوین کیږي، ګروپونه جوین کوي. نو کار به لږ سلو وي، ابتدا بیا یو
خایسته پاور پلی پی اخلو او منډ ورته ورکو. نو دا اوس مونږه غوډ مات درس ان شاء الله چې څه مشکل پکې موجود اوس تاسو خه نظر را سره شریکولای شو کولای شي مونږ ته خپل نظر آزادانه توګه مې په ګروپونو کې از ما سره په شخصي کې شریک کیا. نو دا هغه زمونږ د لومړی ورځې درس چې وډ ایم ایس آفیس چې شاید اوس د پاره کارول کیږي چا جوړ کړی تاریخچه وغیرہ ټول مو خبرې وکړلې.